من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. مخکې آیتونو کې د خلکو د فصلونو او د څاروو سره چې کومه معامله وه دا یې تذکره د خپل اولاد د قتلولو د هغې د بېدینه کولو تذکره دارنګې د څاروو سره چې کومه خبره وه دا به منګه نخرو دا به بني په دې باندې او په هغې باندې به بن نه وي چا دپاره بن او چا دپاره آزاد کم بچی چې د یو څاروي په خېټه کې دی د هغې باره کې د هغې خبرې وې چې دا به زموږ د نارینهو وي زنانو دپاره به نه وي دا ټولې خبرې د شرک او د کفر وې د ناپوهۍ وې په بې علمۍ وې په جهالت وې الله وی گمراه شوي دي وما کانوا مهتدین دي هدایتي یافته نه دي. بیا دلایل په توحید باندې پیش کړي الله څومره څیزونه پیدا کړلي د ونو ته ګورئ بوټو ته ګورئ د دې ونه کې چې کله دا ونه میوهداره شي د هغې پخېدو ته ګورئ او د هغې کې بیا د الله حقونه دي د الله حق په ورځ د کټ کولو باندې ورکوئ تجاوز مه کوئ د حد نه اسراف مه کوئ اسراف څه ته وایي هغې تذکره راځي به دارنګې الله رب العزت څاروي پیدا کړلي بعضې څاروي داسې دي چې هغه دنګ دنګ دي بعضې چت چت دي بعضې بار وړونکي دي بعضې نه وړونکي دي د هغې تذکره به کوي نو د خلکو چې کوم خبره کوله چې دا حرام دي او دا حلال دي نو دا هغې د حراموالي د وجې تپوس کوي دا ولې کوئ دا ولې حلال دی دا ولې حرام دی نر حرام دی که ماده حرامه ده دواړه حرام دي وجه څه ده ما ته دلیل وښایئ دلیل باندې ما سره تذکره وکړئ خپل علما راوغواړئ هغوی یې دا ووایي نو دا په الله باندې درو جوړئ د هغې تذکره به کوي. وهو الذي انشأ جنات معروشات وغیر معروشات الله هغه ذات دی چې راخېجولی دي پیدا کړي دي باغونه معروشات هغه باغونه چې هغه سپرنو واله دي وغیر معروشات او هغه باغونه چې هغه سپرنو واله نه دي بعضې باغونه داسې دي چې هغه د هغې دپاره لاندې د سفر ضرورت دی په خپله باندې د هغې داسې طاقت یې نشتی چې ودرېږي نو هغه د بل په زور باندې ولاړي نو پراته دي پراته یې لاندې ورته خلکو سفرونه جوړ کړلي خلکو ورته لاندې منډان ایښودي دي په هغې لرګي ورته ایښودي په هغې باندې چوت کړلي چا ته پړي تړلي چا ولا خصوصي سبا یې سفرونه جوړ کړلي سیزونه ولې جوړ کړلي پنجرې ولې جوړې کړلي لکړې ورته ایښودي په هغې باندې اوچت کړلي چا څه طریقې باندې جوړ کړلي چا په څه طریقې باندې دا مختلف قسم باغونه دي د انګورو باغونه ګوره نه هغه هم داسې دي عام اگر چې بعضې باغونه د انګورو داسې دي بهر ملکونو کې دلته کې نشتي چې هغه تقریبا د انسان د قد په مقدار باندې ونې دي او ټولو ګنګوچې نیولې خو ډکي الله رب العزت قدرت ته
دلته کې یو شان پیدا کړل هلته کې بل شان، جدا جدا قسمونه دي. دارنګې نور باغونه چې ګورې نو که د کدو ګورې که د تورۍ ګورې پلی ګورې خلکو باغونه کړي نو هغې دپاره ځان له سفرونه پکار دي، مونډان پکار دي، که نه نو بیا خرابېږي. نو هو الذي انشأ جنات معروشات، الله هغه ذات دی چې پیدا کړي دي باغونه معروشات، هغه باغونه چې هغه په سفرونو پراته وي، وغیر معروشات هغه باغونه چې هغه په سفرونو نه پراته، هغه د عام باغونه دي. څه دي؟ زموږ د عام دلته کې چې کوم ونې ګورې، لرګي ونې، کلکې ونې، ولاړې ونې، که هغه مڼه ده که ټانګو دی، کالیچه ده که خوبانۍ ده، شلتالو دی وغیره دا څیزونه دي، دا ټول داسې ولاړ دي. دارنګې ټینډې ته ګورې، بینډۍ ته ګورې، دا ولاړې دي، د بل څه ضرورت نشتی. نو بعضې داسې دي چې هغې ته ضرورت دی د بل شي، نو هغې ته یې معروشات، چا ته یې ضرورت نشته هغه یې غیر معروشات. والنخله بعضې باغونه الله داسې پیدا کړي ډېر دنګ دنګ دي، کجورې ته ګوره، دارنګې ناریل ته ګوره، کوپرې ته ګوره څومره دنګې دنګې دي، دارنګې پاپیتې ته ګوره څومره دنګه شي ده. غیر والنخله کجورې دي، والزرع فصلونه دي، مختلفا اکله چې مختلف دي خوندونه د هغې، د هر شي خوند مختلف دی، خوراک یې مختلف دی. والزیتون او ګوره خونانو ته ګوره، والرمان او انارو ته ګوره، مشتبه وغیره متشابه وغیره متشابه، چې یو شان دی بعضې صفتونو کې او یو شان نه دي په بعضو کې. مخکې هم تیر شي. زیتون او انار چې ګورئ، خونان او انار، نو د دې پاڼه چې یو شان ده، یو بل ته نږدې نږدې د شکل کې، او یو شان نه دي په بعض صفتونو کې. نو دانې ته چې ګورئ، دانه یو خونه ته ګوره او انار ته ګوره، یو وړوکی یو غټ دی. دارنګې ونې ته چې ګورئ نو ونه هم یو کلک مضبوط لرګی دی، مضبوطه ونه ده. بعضې وایي د زیتون د خونانو د دې ونې د دې 1000 کاله عمر دی، وایي دې نه وکې هم زیاتي. خلکو خبرې دي، خلکو تجربې دي. والزیتون والرمان انار هغې بوټي چې دی کمزوري دي، خونه په لحاظ سره چې ګورې کمزوره دی. کلو من ثمرې خورئ د میوو د دې نه، اذا اثمره کله چې دا ونه میوه داره شي. وآتوا حقه یوم حصاده، او ورکوئ حق د الله په ورځ یې د شو کولو د دې کې، په دې کې حق د الله دی. وآتوا حقه ورکوئ حق د الله یوم حصاده په وخت د ورځ د شو کولو د دې کې، د شوکې کې، د کټ کولو کې، د لو کې. کله چې دا سیزونه لو کړی شو، او شو کولی شو، کټ کړی شو، نو په دغه ورځ باندې د دې نه 10 به ورکې. عام زمونږ 10 ده، عشر ویلی کېږي 10 ته، او ډېر کم دی چې هغې کې نصف عشر ورته وایي، نیم عشر، شلمه ډېر کم دي دلته کې زموږ په دې علاقه کې. ولې شلمه په هغې اوبو کې ده، هغې پټو کې ده شلمه، چې هغې له د مستقل ارټ ویستلی، ارټ باندې اوبه کوي د کال اکثره حصہ. هغې دپاره یې څاروی اخیستی دی، ارټ چلیږي د څاروي په ذریعه باندې، یا هغې باندې د بجلۍ دپاره بجلۍ باندې چلیږي، او یا هغې دپاره جنریټر اخیستی دی مستقل هغه چلی. د کال اکثره حصہ په دغې اوبو باندې، د دغې خرچې په اوبو باندې دغه کېږي، چلیږي، اوبه کېږي.
نو د هغې کې بیا شلمه ده. دارنګې کله بعضې وخت کې سرکار اوبه راولي نو بیا هغه بیانه اخلي ماهانه د میاشتې پیسې اخلي د هغې، نو هغه پیسې چې اخلي نو هغه الله وایي خیر دی ځه دغه پیسې په دغه کې ورکوه، نو دا شلمه ورکوه ته لسمه مه ورکوه. نو زمونږ دلته کې د اوبو آبیانه نشتی. دارنګې چا دغسې مستقل د هغې لپاره کوی نه دی ویستلي چې کوی ویستلي ډېر کمې ځمکې به نو وآتوا حقه یوم حصاده ورکوئ حق د الله په ورځ د شکې د دې کې کومه ورځ باندې چې اوشو کولی شو نو د هغې ورځ باندې د دې هغه حق ورکه د الله حق تی ورکه چې دا کم چې لسمه ده دی ته ورکړه نو دا نهم به تا ته صفا پاتې شي دغه صفا دي دا پاک دي دغه کې به خیر او برکت به پکې او زمونږ خلق خو چوچرا کوي که دغه خلقو صحیح طریقې باندې عشر ورکولی نو زمونږ په دې علاقه کې به څوک غریب نه پاتې شي. صحیح طریقې باندې عشر یې ورکولی زکات یې ورکولی او بیا مدرسو له ورکولی نو څو مدرسې په دې باندې چلېدی شوې. زمونږ خلک دا کسب نه کوي نه الله حق ورکوي غریبانانو له نه مدرسو له ورکوي. کلوا من ثمره اذا اثمر وآتوا حقه یوم حصاده ورکوئ حق د الله په ورځ د شو کولو د هغې کې د شکې په ورځ باندې دا الله حق تی ورکوي عشر ورکوي. نو عشر هغه په دانې په لحاظ سره د باغ شلتالو دی که ماڼه ده که بل شی دی او که بل شی دی. نو چې کله شلمه شو کله اوشو کولی شو نو د هغې نه لسمه ورکه لسمه دانه ده په څه باندې په شمار باندې نو دانه تې ورکه لسمه دانه بعضې څیزونه شمار باندې خلک ورکوي بعضې په تول باندې ورکوي نو چې تولی نو لسم کیلو لسمه دړی لسم من لسمه سټه څه چې دي لسم کریټ هر شی لسم لسم خرڅ یې کو لسمه روپۍ دا د الله حق دی دا تې ورکه چې نور تا تک صفا پاتې شي کنې دغه د الله حق چې تې ور نه کو دا نور د سره خرابوي بیا نو دا لسمه چې ته ورکې نو په دې کې عشر چې ورکې نو دې کې به ته دغه نه حسابی ما خو په کې ټریکټر په دې چلولی ما خو په دې کې تخم کرلی ما خو په دې کې سر اچول وه ما خو په دې باندې سپریګان کړي دا شونه پکې نه حسابېږي. ها شکه وشوه د هغې نه وروستو اوس د دې د خرڅولو دپاره چې ته د دې سکې دلته کې په پټي کې د هغې یو ریټ وي دلته خرڅې یو شان خرڅېږي منډای ته راوړي نو بیا ګران خرڅېږي نو منډای ته چې را رسې نو بیا پې خرچه راځي نو دا خرچه خیر دی د دې نه وباسه دغې نه ویستی شي کریټ پیسې دې نه وباسه خو دې نه مخکې شوکه وشوه شوکې پورې د دې هغه شیدونه پکې نه حسابې وروستو کم چې دي هغه حسابولی شي که نه حسابې ستا خو ښه ده او ډېره ښه ده غریب ته فایده وځي غریبانان به ختم شي. ډېر حالات داسي کله د غریبانانو حالات داسي د غربت د وجې نه د خلک وایي ماښام وده کېږي خلک خبره کوي که وایي موږ ځان له د لوږې نه ماښام وده کېږو نو دا وخت پې دغسې په څه په خوب باندې تېر شي څه چلو کو چې بس په پروتوالي باندې تېر شي چې
دا خېټه پازابول نه کوي، واړه هم دغسې اوده کي، خوراک نه میلاویږي، چاته ویلی نه شي. او نن سبا خو بیا زیات حالات داسې دي، هلته کې دی تنخواه اخلي، د ورځې دیاړي اخلي، څومره دیاړي اخلي؟ 600 روپۍ اخلي. 600 روپۍ باندې څه اخلي به دی؟ اوس دلته کې د ده ګڼه کوړمه ده، 5-6 تنه دي. وایي دغه زمونږ ته خدا ویلی کېږي چې بچے دو ہی اچھے. نو یو سړی دی، یو پلار دی، یو خاوند دی، یو پلار دی، یو ښځه ده، او 2 بچي دي، 4 تنه دي. نو 4 تنو دغه 600 روپۍ د دې پوره کېږي د ورځې. وړه پې راوړي، که چیني پې راوړي، چای پې راوړي، که ګیس او لرګي پې راوړي، څه شی پې راوړي؟ نه کېږي. 600 روپۍ باندې ګزاره نه کېږي. دقه مختصره کوړمه چې ده د هغې ګزاره پې نه کېږي. ولې هلته کې د بجلی بل دی، بجلی خو خیر ارزانه شي ده، خو ارزانه دومره ګرانه نه ده. مخکې به چې ته پیسو کې به وه، اوس په روپو کې ده. نو کله کله چې سړی زیات خرچ کوي، جو هغه کله کله 60 روپۍ او 45 روپۍ او 28 روپۍ هغې ته رسي. مخکې چا به خبره په دغه کې هم کړې وه، اسمبلی کې هم خبره کړې وه، وایي اوس په 28 روپۍ دی، وایي ارزانه شي ده. نو هلته کې بجلی بل ته یې ګورئ، که هلته کې دا خېټه خو څه غواړي که نه. نو که وړه پې راوړي، نو وړه پې څومره راوړی شي؟ نو د 6 تنو کاسې په اسان حساب سړی کوي چې 4 تنه وي او 2 ډوډۍ په ده پسې په کس پسې د یو ټیم وولې، او دغسې یې سالن وولې، دغسې د پخلي پیسې وولې. نو په 600 روپۍ باندې ګزاره نه کېږي. او دغه روزانه د ده دیاړي مې نه وي. دا واسې الله رب العزت خپل بندګانو هسې وچ پوچه ثواب کوي، کنې نو چې په دغه حساب کتاب شي خبره ورانه ده. نو کم چې څه شته نو هغو له پکار دی په غریبانو باندې وویشي، غریبانو له ورکړي، غریبانو سره تعاون وکړي. ولا تسرفوا، د حد نه تجاوز مه کوئ، اسراف مه کوئ. هلته کې غریب ته چې ګورئ، نو د غریب په کور کې ور نه بلیږي، او دلته کې دی په رسمونو باندې الوزئ. رسمونه دي بعض ځای کې په ودونو کې بل بل شانتي رسمونه دي، شمع پکې راوړي، دا پکې جدا مصیبت ده، جدا نارواو د ګناه کارونه دي ټول. شمع به راوړي وي. دارنګې جوړې د واده چې کومه جوړه ده، نو هغه مخکې یو دور کې وا په 25 روپۍ وي، په 25,000 روپۍ باندې ده. اوس اخوا ته نورې ګرانې شي دي هغه، نو 50,000 روپۍ باندې په د هغې نه په ګرانه باندې یوه جوړه میلاویږي. او دا به 2 جوړې راوړې، او چې 2 جوړې راوړې نو دا به اغوندې څومره، دا به یو پې راغوستی کېږي، بیا نه اغوستی کېږي. دا جوړې دي. نو دا ته چې وګورئ، نو هلته کې هغه لګیا دومره اسرافونه کوي. دا ما چې کوم خبره وکړه نو دا مې کمه کړله. ګورئ ښه، په 50,000 روپۍ باندې، پر 1 لاک روپۍ باندې نه، 1.5 لاک روپۍ، 2 لاک روپۍ په دغه جوړو باندې ورکوي. صرف چې هغه یو پې راغوستی کېږي، بیا هغه د اغوستو نه وي. دارنګې نور چې په دې کې کم څومره یو سړی دی، هغه په پیسو پسې سترګې راووتې، بل ورته تیرې وهي، سیزي یې. څنګه سیزي؟ څنګه یې سیزي؟ دغه
په ټوپک کې کېږي الوځي که نه، هلته اور نه نسو، هلته سوځي که نه بلیږي. نو هلته کې خلک هم پریشانه کی، ډز وکړي سړی ویریږي، او هلته کې بسر هم وکړي، دې ته سیزل وایي که نه. نو بل شی نشته دی چې بل څه ورته ووایي، دقه سیزل دي. که یو سړی ماچس ورته ووایي سړی دغسې راغونډي کړي پیسې، 10 روپۍ راغونډی او که 50 راغونډی او که 100 راغونډی او که 1000 او 1500 او که 15000 راغونډی، او دغسې د خلکو مخکې ورته تیلی ووایي او دغسې ونیسئ او ویې سیزئ، خلک به وایي لیونی دی. او دی په زرګاو په لکاو په دغې شي کې الوځئ. خلکو چې کوم دغه شیونه راوړي وو، پټاس یې راوړي وو، نو هغې په یوه شپه کې د 2 لک روپو پټاس وډزول. ښه کار یې وکړو، هلته یې پته لګي ستا په خوا کې په ګاونډ کې غریبانان دي، د لوږې د وجې نه ماښام سملي، او ته په لکاو روپۍ سیزې، په لکاو روپۍ الوځې. الله لا تسرفو، اسراف مه کوئ، دې ته اسراف وایي. زمونږ په هر شي کې، په غم کې، په ښادۍ کې، دا چې سړی پسې راواخلي یو یو سړی زوتی نه، ډېر شی دي. هر یو شي کې شیطان خو لګیا د خپل کار کوي که نه. ولا تسرفو، د حد نه تجاوز مه کوئ، ولا تسرفو، اسراف مه کوئ. نو اسراف یو دغه دی. دویم اسراف څه دی؟ وایي دا پکې د بابا په نوم باندې، دا پکې 11، دا پکې 12، دا پکې د بابا په نوم باندې، دا پکې د منجورانو په نوم باندې، دا پکې د هغې برخه د هغې حصه، دغې ته اسراف وایي. د حد نه اغوښتل دي. الله وایي دا فصل، میوه، باغ دا د ما پیدا کړلی، دا ما راخېجولی، دا ما غټ کړلی، او ته اوس رالګې د الله په دشمنۍ کې دغه شیونه راغلی او د بل په نوم یې ورکې، غیر الله په نوم باندې ورکې. شرک دی ورته وایي، دې ته شرک وایي، شرک دی. الله یې چېرته نه معاف کوي دا شی. انه لا يحب المسرفین، یقینا الله نه خوښوي مسرفان، د حد نه تجاوز کوونکي الله نه خوښوي. هغه کسان چې هغه اسراف کوونکي دي، اسراف کوونکي الله نه خوښوي. ومن الانعام حمولة وفرشا، او د څاروونه الله پیدا کړلی، بعضې داسې دي چې هغه چت چت دي او بعضې دنګ دنګ دي، دنګ دنګ دي او بعضې چت چت دي. حمولة وفرشا، بعضې پکې داسې دي حمولة وفرشا چې هغه بوج وړی شي، او بعضې داسې چې هغه بوج نشي وړی، نو بعضې دنګ دنګ دي. حلالو څاروو کې سړی حلالوي، اوښ ته چې ګورې نو هغه هم بار وړي او هم سړی حلالوي، غوښه خوړی کېږي. خر دی نو هغه بار پې سړی وړي، لیکن هلته کې حلالولی کېږي نه، ناچت دی. نو دغې چت باندې چې ته بار وړې نو بار به ورته اوچتی، او په دنګ باندې چې بار وړې نو هغې ته به ته کښېني ښه، که نه هغې ته خېجول ډېر ګران دي. بیا به مستقل نوکر بوله سړی نشي، ولې یا به کوټې ته خېجی نو هلته کې بیا له راغلی، یا بل داسې ځایونه جوړ کړي، خبره ګرانه وه. بیا نو هغه الله رب العزت هغه له دا طاقت ورکړلی، ورو په قلاره کښېني، نو ته دا شیونه وخېجې نو بیا پاسي. حمولة وفرشا، کلوا مما رزقکم الله، خورئ د هغه نه چې الله رزق درکړلی تاسو له، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، او تابعداري مه کوئ د قدمونو د شیطان، انه لکم عدو مبین، یقینا هغه ستاسو دپاره دشمن دی ښکاره. 8 ازواج، الله پیدا کړلی 8 قسمونه، 8 جوړی، 8 قسم دي. من الظان 2 و من المعز 2، د ګډانو نم 2 او د بیزو نم 2، یو ګډ دی نو یو ګډه ده، یو بیزه ده نو یو پیسه ده.
قل الذکرین حرم ام الانثیین وتو آیا نر د دې حرام دی د نروالی د وجینا ام الانثیین یا ماده د دې حرام ده د ماده والی د وجینا ام مشتملت علی ارحام الانثیین یا دی وجینا چې مشتمل په دې باندې رحمونه د میاندو د دی ته چې وې دا نر دی نو دا حرام دی یا دا ماده ده نو دا حرام ده یا دا د دې وجه صدا دا نر ولی حرام دی دا ماده ولی حرام ده یا خو دی وجینا چې دا د مور پر رحم کې پاتې شي دي دی وجینا نو بیا خو دوانه حرام پکار دي بیا خو ټول حرام پکار دي وجه صدا نبئونی بعلم خبر راکې مالا په دلیل باندې ان کنتم صادقین کې تاسو رښتونی نو سوچو من الزان اثنین و من المعاصی اثنین یو ګډه ده یو ګډ دی یو بیزه ده یو پیسه دی دې کې بیا ځان له قسمونه دي په هر یو کې قسمونه دي ګډانو کې هم قسمونه دي سبق لمور دی او ساسی دي ډېر شي قسمونه دغه کې هم دي و من المعاصی اثنین او بیزو کې ځان ډېر شي قسمونه دي سبق یو ځای دي سبق بل ځای دي د چا وګونه اوږده دي او چا لنډ دي د چا وګونه ولاړ دي او د چا پراته دي زوړم دي ومن المعاصی اثنین نو سلور دغه شو ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین او دا اوخان نم دو دوا ومن البقر اثنین او دا غواګانو نم دو دوا نو یو اوخ دی یو اوخه ده یو غوا ده نو یو غوایی دی اوخانو کې ځان لډیر شي قسمونه دي بعضې اوخان پکې داسې چې هغې قوب یوي بعضې اوخان داسې چې هغه قوبونه دوی نور هم قسمونه پکې دي رنګونه پکې مختلف دي دارنګې غواګانې دي غواګانو کې هم ډېر شي قسمونه دي یو قسم نه دی دلته کې زموږ په دې علاقه کې یو شان دي ښکته چې کم چې په ارامۍ وته هغه بل شان دي بیا به نور ډېر شي قسمونه دي دارنګې دا میخه چې دا پکې بل قسم دی دا هم د غوا قسم دی دې ته گاو وایي موږ اردو کې ته گای وایي او فارسی کې ته گاو وایي نو دې دا میخه چې نه په عربو کې نه وه نو دا دې طرف نه د ایران وغیره طرف نه پارسیانو هلته دیو ته بیا گاو میش وی گاو میش عربیانو له دې نوم نه ورته نو هغوی ورته جاموس نوم کېښو گاو میش نه جاموس کو عربو ته جاموس وی اوس نو دام د دغه غوا قسم دی قل الذکرین حرم ام الانثیین وتو آیا نر د حرام دی د نروالی د وجینا یا ماده د حرام د ماده والی د وجینا ام مشتملت علی ارحام الانثیین یا د دې وجینا چې مشتمل په دې باندې رحمونه د میاندو د دي ام کنتم شهداء اذ وصاکم بهذا آیا تاسو حاضر وای کله چې الله وصیت کاو د دې فمن ازلم نو څوک دی غټ ظالم دا غچانه چې جوړې کې په الله باندې درو لیضل الناس بغیر علم دې لپاره چې لیضل الناس بغیر علم د لپاره دې چې گمراه کی خلق په ناپوهی ان الله لا يهدي القوم الظالمين یقینا الله ہدایت نه کوي قوم ظالم تا وهو الذي انشأ جنات معروشات الله غزاد ته چې پیدا کړي باغونه سپرون والا او هغه باغونه چې هغه دي سپرون والا نه والنخل والزرع الله پیدا کړلی کجور دی والزرع او فصلونه دي مختلفن کلو چې مختلف دي خوندونه داغي والزيتون او زيتون خونان دی ورمان او انار مشتبه و غیر متشابه متشابه و غیر متشابه چې یو شان دی په بعض صفتونو کې یو شان دی په بعضو کې کلو من ثمری اذا اثمر خورئ د میوونه کله چې دا ونه میوه دار شي واتو حق یوم حصاد ورکوي حق د الله
په ورځ د شوکي د دې کې د کټ کولو او د لو کولو د دې کې ولا تسرفوا د حد نه تجاوز مه کوئ ولا تسرفوا اسراف مه کوئ انه لا يحب المسرفين یقینا الله نه خوښوي د اسراف کوونکي ومن الانعام حمولة وفرشا او الله پیدا کړل د څاروونه بعضې داسې دي چې هغه دنګ دنګ دي او بعض داسې چې چت چت دي کلو من یا بار وړونکي دي او بار نه وړونکي کلو مما رزقکم الله نو خورئ د هغه نه چې الله رزق درکړی تاسو له ولا تتبعوا خطوات شیطان او تابعداري مه کوئ د قدمونو د شیطان انه لکم عدو مبین یقینا ستاسو دپاره دشمن ښکاره ثمانیة ازواج الله پیدا کړي اته قسمونه د څاروونه من الضأن اثنین د ګډانو نه دوه دوه ومن الماعز اثنین او د بیزو نه هم دوه دوه قل الذکرین حرم ام الانثیین ورته ووایه آیا نر د دې حرام دی د نروالي د وجې نه یا ماده د دې حرام ده د مادهوالي د وجې نه اما اشتملت علیه ارحام الانثیین یا دې وجې نه چې مشتمل دی په دې باندې رحمونه د میندو د دي نبئوني بعلم خبر راکې ماله په دلیل باندې ان کنتم صادقین کې رښتونی ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین او د اوښانو نم دوه دوه او د غواګانو نم دوه دوه قل الذکرین حرم ام الانثیین ورته ووایه نر د دې حرام دی د نروالي د وجې نه یا ماده دی حرام دی د مادهوالي د وجې نه اما اشتملت علیه ارحام الانثیین یا دې وجې نه چې مشتمل دی په دې باندې رحمونه د میندو د دي ام کنتم شهداء اذ وصاکم الله بهذا آیا تاسو حاضر وئ کله چې الله وصیت کا حکم کاو د دې کله اذ وصاکم الله بهذا کله چې الله حکم کاو تاسو ته د دې تاسو حاضر وئ په هغه وخت کې فمن اسلم نسوک دے غټ ظالم من افترا الله کذبا دا اچانا چې جوړي کو په الله باندې دروغ ليضل الناس بغیر علم دې پاره چې واړی خلق گمراه کی خلق پنا پوهای ان الله لا يهدي القوم الظالمين یقینا الله هدایت نه کوي قوم ظالم ته الله رب العزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین تقبل الله منا واغفر لنا اللهم على ذكرك